رسولو خبرونه ته ستړم شه از نن خبره کول غواړم په سوشل میډیا باندې چې کم اعتراضات کیږي او د سوشل میډیا چې کم خدمات دي عام طور منګ ګورو چې کالکان دي او کجینکې دي نو اغي سره مایکونه وی کیمرې وی او اغي خطا وی او چې چرته خوخی او چې چرته زی او غیله چلونه هم ورزی اغا وزارت خارجه ته هم تلی شي او دروازې لته ورکیو دروازه خلاص کی ورننوزی او غدلته پولیس تاړو تم زیو مور د خانو تم زیو مخبرو تم زیو دواګانو لم زیو خو چې خو چې کم ځای کې د اغي حکار وی او د اغي خوخی اغي غلطه ورشي او به خرتا لګیاوی په اغي اعتراضات کی یو د اغي چې کوم خدمات دي اغا خدا دی چې دا خلک جی هر هغه موضوع چې هغه پټه وه هغه ښکاره شوه او هر هغه اهمه واقع چې په هغې آواز اوچتول پکارو هغه اوچت شو دا خو د دې یو مثبت خبره ده اعتراضات په هغې څه کیږي اعتراضات په دې دا کیږي چې د دې خلکو یو سیلف سینسر نشته یعنی موږ به دې لره شو اول په دې کې ډېر داسې خلک دي چې هغه کیمرې ته د راتلو قابل نه وي ځکه چې د کیمرې او د شیشې یو خپله تقاضا وي هغې کې مخ وجود آواز چې کوم قدرت ورکړی وي او بیا جامه کپړه چې کوم انسان ځان تیاری دا د هغې یو بنیادي ضرورتونه وي خو ورسره یو تعلیم په کار وي چې بنده تعلیم یافته وي او هغه په مختلف خبرو باندې یو ډېر په ایشوز باندې جوور نظر لري او د تعلیم نه پس بیا تربیت دی چې د هغې یو تربیت چې وي چې کومه خبره کول دي او کومه نه دي کول په کوم انداز کې کول دي او څنګه کول دي نو دا تعلیم او دا تربیت او د هغه جسماني طور د الله د طرفه چې هغه څنګه پیدا دی او هغه ځان څنګه جوړ کړی دی نو دا ټولې خبرې وي بیا دې تربیت سره سره د پروډکشن یا د ویډیو جوړولو چې کوم خپل تکنیکی ضرورتونه دي نو په هغې هم یو بنده خبرې نو دا بیا د دغې کار دپاره جوړ دی دې سره سره بیا یو د حکومت لخوا د هر ادارې دپاره ځینې پالیسۍ وي او دغه شانتې د میډیا دپاره هم پالیسۍ دي یو سینسر کوډ دی او دغه شانتې نور چې دي وزارتونه دي محکمې دي چې هغې نظر ساتي وغیره وغیره بیا دا ده چې د ماس کمیونیکیشن جرنلزم ډپارټمنټ دي اکیډمی دي اداري دي هلته نه تربیت کیږي بیا یو خپل مشن شوق وي بیا ورسره چې دی نو د ډېرو ماهرو استادانو په لاس کې روزنه وشي نو دا ټولې خبرې چې وشي نو دا یو سړی چې دی نو جرنلزم ته او میډیا ته برابر کړي خو ورسره ورسره د دې ټولو خبرو باوجود هم چې دی نو یو سیلف سینسرشپ وي د انسان دننه یو ترمامیټر لګېدلي چې هغه ته د ټیک او د غلط آواز کوي او د دغې تعلق هم احساس تعلیم او تربیت سره دی دا ټولې خبرې داسې دي چې دا یو بنده جرنلزم ته میډیا ته جوړی دلته دا ټولې خبرې نشته او خلک راشي نو غلطۍ کیږي ټیک خبره ده ها اوس دا غلطۍ ولې کیږي نازولو موږ یو خلا ورته وایو یو ویکیوم ورته وایو یا خلا شو ویکیوم شو یا د ډیمانډ او د سپلای او ساده د اکنامکس چې دی نو یو قانون شو چې په یو ځای کې د یو سیز ضرورت وي د یو سودا ضرورت وي هغه سودا به خرڅیږي دراصل سوشل میډیا چې دا هغه زموږ چې کومه رسمي او روایتي ماس میډیا ده چې کې ریډیو دی هغې کې ټیلیویژن دی هغې کې سینما ده هغې کې تھیټر دی هغې کې اخبار دی هغې کې رساله ده نو زموږ د دغې رسمي میډیا ناکامي چې ده او د هغې د ناکامۍ په وجه چې کومه خلا پیدا ده په هغې کې دا خلک رالل دا ناکامي ولې ده دا ناکامي یو زموږه د دغې تعلیم یافته او تربیتي یافته خلکو خپل چې دی نو سیاسي پرې دي او ډلې دي دویم د دې معاشي او اقتصادي مفادات دي بل د دې چې دی نو په معاشره کې د دې سره یو یره ده او یره په ځای په دې ده چې اوسه پورې موږ کتلي دي په سونو صحابیان چې دی نو هغه مړه شو هغه غوا شو هغه روک شو هغه جوبل شو هغې د هغې چاته پوه شو نه که بله خبره دا ده چې د مشن په ځای میډیا اوس کاروبار دی
او میډیا ته چې کوم خلک راغلي دي او مالکان دي او چا سرمایه لګولې ده نو هغې د مشن په ځای باندې دا د اټې او د دوکانونو د کارخانې په طور چلي او د هغې خپل چې دی نو مفادات دي او د هغې مطابق د هغې یو خپله سینسر پالیسي ده نو د دې وجه نه چې چېرته زموږ رسمي او روایتي میډیا ناکامه شوه او کومه خلا راله نو په هغه خلا کې دې خلکو ته د راتلو موقع ملو شوه بله خبره دا ده چې زموږ په معاشره کې روزگار نشته تعلیم نشته تربیت نشته تفریح نشته انټرټینمنټ نشته زموږ خلکو کې صبر برداشت تحمل ختم دی او هر سړی غصه دی هر سړی په جګړه دی هر سړی اریټیټډ دی او ایجیټیټډ دی او په داسې ماحول او داسې معاشره کې او بیا زموږ د رسمي میډیا په ذریعه او د غیر رسمي میډیا په ذریعه باندې چې کوم خپرونې راځي کوم پروګرامونه سازېږي نه دا ټول د تشدد طرف ته روان دي نو زموږ معاشره مجموعی طور چې دی نو پر تشدده سیزونه او دغه شانتې واهیات خوښي او بیا ورسره زموږ په معاشره کې ډېره لویه پذیرایي چې ده هغه د دې واهیاتو کیږي او دغه شانتې د سوشل میډیا دا خلک چې کوم دي نو هغې ته یو ډېر لوی آډینس ملاویږي او د هغه آډینس په نتیجه یو د یوټیوب او د انټرنیټ د سایبر د نور کاروباري ادارو د طرف نه هغې ته په ډالرو کې پیمنټس کیږي مقامی کمپنی هغې سره اشتہارات چلی بیا پرمایشی خلک خپل پروګرامونه او انټرویوګانې کوي او بیا لین دین چې دی نو په دې کې کیږي او بیا په کې ډېرو خلکو چې دی یو بل کاروبار شروع کړی دی چې هغې چېرته معذور چېرته په تکلیف کې بے روزګار وګوري او د هغه هغه معذوري چې ده د هغه غریبي چې ده نو د هغې نه یو اشتہار جوړ کړي یو استحصال وکړي او د ذاتی بینک اکاؤنټونو ایزی پیسې اکاؤنټ شو په هغې پیسې راځي په دې کې ټیک خلک هم شته او په دې کې ټیک خلک هم کار کوي خو په دې کې زیاتر شکایت چې دي نو هغه دغه راځي نازولو زه دې ځای له راځم او اخري خبره کوم او په دې خپله خبره راغونډوم زه آینه یم او معاشره ما کې خپل مخ ګوري د سوشل میډیا نه چې څومره ستاسو ګیلې دي او څومره ستاسو اعتراضات دي دغه سوشل میډیا نن ستاسو د معاشره آینه ده شیشه ده آین دی او دا څه چې پکې تاسو وینئ نو دا ستاسو خپل تور او ناولی او داغداره مخونه دي د اصلاح دا عمل اول د ځان نه شروع کیږي اول ځان ټیک کړئ بیا بل ته ګوته ونیسئ ځکه چې یو ګوته بل ته نیسي نو څلور تاته راځي نو چې ته دومره ټیکې چې ګوته نه چې چاته دا سپق هم په سترګو کې ورمنډې چې هغه تاته پورته نشي کتلې په تا اعتراض نشي کولې کردار یو مثال ده خوشبو دی او ته چې خوشبو لګې تاته د اعلان ضرورت نی اتانه خپله اوچتېږي اجازه غواړم د الله په امان.